السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، نن بمن يو نوي درس ويو دا عبد الوهاب چينل دا طرفا دا نوي يو درس تي او نوي جي كم دي سبق تي دي كي بمن گا دا اسلامي ميشتو نمونز دا كو چه اسلامي سو ميشت دي او كم نمونه دي دولس ميشت دي دولس نمونه دي وس لنبه چه كم دا محرم دا دوما سفر ربيع الأول ربيع الثاني جماد الأولى جماد الثانية رجب شعبان رمضان شوال ذو القعدة ذو الحجة سمردي دولس ميشت دي كم كم نمونة دي محرم سفر ربيع الأول ربيع الثاني جماد الأولى جماد الثانية رجب شعبان رمضان شوال ذو القعدة ذو الحجة دا دولس ميشت دي دین نمونه تاسو یاد کړئ او ځان سره ولي کړئ دا به تاسو ته ډېر کم د مخکې فایده درکړي د اسلامي میاشتې دي چې موږ مسلمانان یو او موږ ځان ته چې کوم دی عاشق رسول وایو او بیا موږ د خپل اسلامي میاشتو پته نه د هغې نومونه موږ له نه راځي نو دا خو ډېر د کمزورۍ خبره ده ډېر کمزوري کم مسلمان چې کوم دی نن خپل هر څه هېر کړی دي نو موږ ته چې کوم دی پکار دي چې موږ خپل اسلامي میاشتې چې کومې دي د هغې نومونه زده کړو او دغسې چې کوم دی خپل ځان سره یې ولیکو یاد یې کړو نورو خلکو ته وښیو دومره کافي دی نورو بل درس کې وایو انشاءالله.